سخن هفته. لطفاً با چینل ما مشترک شوید. نن مونږ د پښتون یو لوی او مشهور سلسلې د سلطنت په باره کې خبرې کوو چې په هندستان کې ډېر مشهور دی او د هند په تاریخ کې د هغې اثر ډېر اغیزمن موجودیت لري. د تاریخ په کتابونو کې د لوی خلکو له کیسې نه ډک دي. د دوی کارنامې اکثرا د تاریخ لیکونکو لخوا ویل کېږي. هغه څه چې لږ عام دی هغه مشران دي چې لاسته راوړنې په کافي اندازه حساب شوی او تعین شوی نه دی. د شپاړسمې پیړۍ د هند د شاه شیرشاه سوری پښتون واکمن د دې خبرې ښه بېلګه ده. شمالی هند د ټول حاکم په توګه د هغه لنډه واکمني چې یوازې 15 کاله وه اکثرا د هند په نیمقاره کې د مغولو واکمني ترمنځ د وقفې په توګه یادیږي، اگرچې د دې د زامنو او د خپل د شیرشاه د دورې ټوله مدت 15 کالو ته رسیږي. مګر دا ډول قضاوت سخت او غیر عادلانه اخکاری، ځکه چې مونږ د هغه پراخه ټولنیز او اقتصادي اصلاحاتو په اړه ناخبره پرېږدي چې مغولانو په مننه سره بیا قدرت راستنیدو وروسته دوی ته په میراث ورسېدل د سوریانو لخوا. برسېره پر دې د خپلو لاسته راوړنو له پراخوالي سره سره شیرشاه سوری ونه توانید چې خپله کیسه ولیکي. د پایلې په توګه مونږ د مغولو سرچینو پورې تړلي یو. د سوریانو او مغولو ترمنځ د دښمني په پام کې نیولو سره مونږ کولی شو وګورو چې ولې دا ستونزه ده. د بېلګې په توګه د تاریخ شیرشاهي چې په 1580 کال کې د اکبر امپراتور په امر لیکل شوې ده، د شیرشاهي سوری د لومړیو کلونو په اړه هیڅ تفصیل ته نه ځي. یعنی د شیرشاهي سلطنت اهمیت دومره زیات و چې د مغول ستر پادشاه امپراتور اکبر هدایت ورکړ چې د شیرشاهي تاریخ باید ولیکل شي. هغه څه چې مونږ پوهیږو هغه دا دی چې هغه بنګال ته نږدې په بیهار ولایت کې په ساسرام کې وزیږید. فرید خان نوم پرې کېښودل شو. د هغې د زیږېدو نیټه په د 1422 کال نه تر 1486 کال پورې اټل کېږي. د هغه نیکه ابراهیم خان ډېر معروف خان و په منطقه کې. هغه د افغانستان شمالي هندستان سیمو ته مهاجرت کړی و. د آسونو تاجر و سوداګر و د افغانستان نه او د شمالي افغانستان نه په دې ځایونه دا آسونه اخیستل او هندستان ته وړل او هلته به یې خرڅول. مګر د لودیان په وخت کې د جاګیردار پایس په بیهار کې میشته شو، په نارنول کې د ځمکې خاوند شو. سوری د پښتنو یوه قبیله ده او په هغه زمانه کې چې مونږ بحث کوو د افغان او پښتون اصطلاحات یو بل سره په د تبادلې پایس استفاده کېده، ځکه چې فارسان، ایرانیان، ترکان، عربان
پختنو ته پختون قوم ته افغان خطاب کولو د دوی د ژبې نه هندیان او هم پختنو ته افغان او یا پتان او یا پشتون ویل البته مونږ پوهیږو په اوسني افغانستان کې د افغانستان ټول قومونه ته د افغان خطاب کیږي ځکه چې د افغان د مملکت نوم افغانستان دی او افغان یعنی د وطن د افغانانو هر یو افغانستان تبعت چې دی د افغان په نوم ویل کیږي د افغان صفت هغوی ته ورکول کیږي مګر په هغه زمانه کې پښتنو ته افغان ویل کیده د ایرانیانو د ژبې نه د افغانستان خلک په هغه زمان کې هندوستان خلکو سره ډېر نږدې اړیکې درلودې او د افغانستان د جګو غرنیو ځمکو څخه هندوستان ته چې ډېر هموارې ځمکې درلودې زرخیز او حاصلخیز او شنه او بارانونه یې ډېر درلود دې ته مهاجرتونه ډېر وو او خورا عام وو د هغه پلار حسن خان نومېده په هغه زمان کې چې لودیانو د مختلفو سیمهیزو واکمنانو په خدمت کې وو اول د سوداګر په څخه او بعدا د عسکري ته یې مخه کړه او د نظام په نظام کې شامل شو او ډېر معروف شو او ډېر تورې یې وکړې او د هغې په اساس هغه ته په ساسارام کې یو اقتا ورکړل شو هغه اقتا دا جاګیرداري ده موضوع ده چې یو د جاګیر یا زمندار یو ساحه دوی ته ورکول کېږي د واکمن لخوا او دا د هند مالیاتي سیستم یوه برخه وه مګر د دې پلار چې وو دا حسن خان ډېر لیاقت و خود په نظامي کې او ډېر مشهور شو په همدې اساس کله چې فرید خان ځواني ته ورسېد دی هم غوښته چې د خپل پلار لاره واخلي تعقیب کړي او یو صاحب منصب ترې جوړ شي خو د هغو لږو معلوماتو څخه چې موجود دی د دې د ځواني په وخت کې دومره پوهیږو چې دوی ګرچې پلان نه غوښتل چې دی عسکري ته لاړ شي مګر دی په خپل شوق عسکري ته لاړ په 1560 کال کې د بیهار د پښتون والي بهار خان لوهاني په خدمت کې شامل شو او پس ته د خپلې تورې کړې وه په یو ځنګل کې یو پړانګ یې په خپل لاس وژلی وو دا والي چې وو ګورنر چې وو دې ته د شیر خان نوم ورکړه لقب یې ورکړه شیر مونږ پوهیږو چې په فارسي کې په دري کې د پړانګ ته ویل کیږي د دې د خاطره دې ته د شیر خان لقب ورکړه په هغه زمانه کې فارسي د دربار ژبه وه په ټولو په د منځني آسیا نه نیولې تر هندوستان پورې دا ټول حکومتونه چې تیر شوي دي د سامانیان نه پس له د غزنویانو د مغلانو په وخت کې او پس د غوریانو په وخت کې د نور او د خلجیانو په وخت کې همدا ژبه د رسمي ژبې په توګه په دې ټولو دولتونو اداري او نظامي ژبه وګرځېده د دې د خاطره ډېر خلکو هلته
مهاجرتون او شو بو هنتا ذكا چه دي ايران صفوي حكومت شو دي داده پو کلچر او فرهنگ بانده ایت پروانه کولا دیر شاعران دیر لیکوال دی ایران دی فارس نه دویلار هندستان تراغ ذكا چه دی پو هند کی داده لودی دولتونه چو دغون مخ کی داخلجی دولتونه چو دا ټول دا شاعران روزل او دوی ته قدر ورکولو او ډیر دا پدوی اداره کې ډیر کاتبان موجود و چې تاریخونه لیکل او په فارسی لیکلو او ډیر قوانین لیکل کېده په دې ژبه. په همدې اساس والی بهادر خان چې د بیهار والی و شیر خان نه د خپل زوی د استاد پایس تینیک چې دی ته چې خپل زوی ته یې چې جلال نومېده هغې ته درس وکړي. د لودیان نه پس ته چې بابر په قدرت واخیستو او بابر په دا شمال هند کې خپل قلمرو ته یې توسعه ورکړه، دی خبر شو چې په شرق کې په ختیځ کې دا شیرخان یو لوی قومندان دی. دی چې ورسره وکتل او کله چې دا بابر تلی و بهار ته دی سره معرفي شو، بابر ویلی و چې د شیرخان د سترګو نه جنجال ښکارېږي، دی باندې اعتماد نشته، دی ویلی و. البته دا بیتمادی دو اړخیز و، شیرشاه و شیرخان هم د مغلان سره خی اړیکې نه درلود او ورو ورو ځان د مغلان نه بیل کړ. کله چې د بهار پورتنی والی په کال 1540 آخري لسیز کې مول شو، د هغه کوچنی زوی جلال خان د هغه په ځای کیناست په تخت، او شیر خان د هغه سرپرست په توګه وټاکل شو. بالاخره جلال خان چې د شیر خان د ستوري لاندې نه اخته چی ځان خلاص کی او په خپله قدرت واخلي، د دې په خاطر په دربار کې دسیسی جوړې شوې د شیرخان په مقابل کې، چې په دغه دسیسو کې د بنګال والی چې بنګال د بیهار په ختیځ کې واقع دی، د بنګال سلطان هم پکې شامل و په دې دسیسو کې. مگر د سورجګر په جګړه کې چې په کال 1540 کال کې وشو، شیرخان دوی ته خپلو مخالفینو ته سخته ماته ورکړه، او په نتیجه کې د بیهار د ولایت ټول قدرت په لاس کې ونیولو او دی د والی د بیهار شو. په دې توګه خپل ځان ته یو بنسټ پیدا کړه، یو اردوی جوړه کړه او یو خپل منظم عسکر یې جوړ کړه، او د هغې د پراخول په فکر کې شو، د خپل د اردو د تجهیز او پراخول په فکر کې شو. په دې وخت کې په دغه په ختیځ کې د بنګال سلطان په خپلو داخلي مسایلو کې روان و، شیرخان دی و ولوکي سیمه ییز والي څخه د خپل دریځ لوړولو لپاره د فرصت په احساس سره منتظر و. خپل بډایه ګاونډي ته سترګې درلودې. هغه وخت کې بنګال لکه اوس غوندې یو ډېره مهمه تجارتي مرکز و، سوداګري مرکز و، بندر د بحری بندر په توګه نور ممالک سره ارتباط درلود. د هغې په ترڅ کې پرتګالیان هلته راتله وتله، دا سوداګر
امون ولیدو چې د لودیانو په وخت کې دا د اسکندر لودی په وخت کې دا بنګالیان دا پرتګالیان کوچین تر راغی او تر ګوا پورې همداسې دوی راغلل تر کلکتې پورې تر بنګاله پورې تر چیټاګانګ پورې راغلل او دلته د سلطان د بنګال سلطان سره یې تجارت کوله سوداګري یې کوله نو واضح خبره وه چې لکه چې هر واکمن په هغه زمانه کې د بنګال د نیولو آرزو په سر کې و په همدې اساس طبیعي خبره وه چې شیرخان چې بنګال ته ډېر نږدې پروت و د بنګال د نیولو قصد درلود مگر په کال 1518 کال کې دا د بنګال سلطان د شیرخان نه ماتې وخوړه په عین زمان کې د بابر نه د مرګ نه وروسته په شمالي هند کې د مغولانو قدرت هم ډېر ټینګ نه و د بابر پر ځای ناستې همایون خو په ختیځ کې د شیرشاه د شیرخان سوري دا یقیني و چې په یو وخت کې به دوه سړي په هند کې د واکمنۍ لپاره سره یو ځای شي دا حقیقت چې سوري هم بنګال د فتح کولو په درشل کې و همایون ډېر اندېښمن کړ چې له ختیځ څخه د افغان سره د مقابلې لپاره روان شو دواړه خواوو په کال 1519 کال کې په خوسه په جګړه کې سره ولیدل او ډېر جنګونه هلته وشو مګر دا جنګ ډېر دوام یې وکړ او دواړه خواوو خندقونه وکیندل او دا وضعیت همایون په دې فکر همایون ته راغی چې د جګړې نه لاس واخلي او شیرخان سره روغه وکړي او روغه هم دا وه چې د ومنلو چې شیرخان که ومني چې د دې تر سیوري لاندې د دې تر بیرغ لاندې د بنګال او بهار والي شي دی به جنګ ختم کړي او بېرته به ډیلي ته لاړ شي د دې پریکړې په اساس دوی داسې تړون یې وکړ چې همایون به یو مصنوعي جنګ په اساس شیرخان عسکرو باندې برید کوي شیرخان عسکر به په شا تېزي د سین نه د ګنګا سین نه هغې خواته او د همایون عسکر به بېرته راځي بېرته خپل کمپونو ته او هلته به جشنونه کوي چې مونږ کامیاب شوي یو او د دې کامیابي په اثر دغه پرېکړه شوې ده چې شیرخان به والي وي د هلته په بنګال کې او په بهار کې د باب د همایون تر بیرغ لاندې او د دې په مقابل کې همایون به بېرته ځي ډیلي ته په همدې ګیرودار کې چې همایون لښکرو جشنونه یې کولو شیرخان بل هدف درلود هغې د هغې لښکرو په همایون عسکرو باندې برید وکړ هغوی تار مار کړ ټول وتښتېد او همایون ځان یې په اوبو واچولو او سین نه هغې خواته راغلل شیرشاه اوس شیرخان اوس د بنګال د فتح کولو لپاره آزاد و بل کال دواړه خواوې یو ځل بیا په قنوج کې سره مخامخې شوې چې مغولو ته یو ځل بیا پرکنده ماته وکړه یعنې د دوی ترمنځ څو جنګونه وشو چې شیرخان په دې جنګونو کې همایون ته ماتې وخوړه یو په خوسا کې و او بل په قنوج کې په 1530 کال کې
د دې موته نه پاسه مایون په دې مجبور شو چې له هند وتښتي لومړی د سن لارې بیا او بیا د افغانستان لارې بیا لارو صفوي فارس ته لارو مګر دا په یاد ولرو چې دا د مایون د واکمنی آخرین وار په هند کې نو پس د کامیابیونه شیر خان شیر شاه سوری شو او دی دیلی پو کست روان شو او پس دیلی نه دی نیولو نه پنجاب تلار دی لاهور مهم خاری ونیول لاغه زایا هغه دی راولپندی سره نږدې د ګګار قومونو ته د ماتې ورکولو لپاره د شمال لور ته حرکت وکړ په بل ځای کې د لارو داس کلیدي کلا جوړه کړه تر څو د تل ستونزمن ګګرانو د خپلو ډاډ ترلاسه کړي په دې شان مونږ ګورو چې د سوری امپایر منځته راغی د سوری امپایر یا د شیرشاه سوری د دولت اهمیت په هغو اصلاحاتو باندې ده چې د دې د واکمنۍ په ډېر لنډ وخت کې چې یوازې 15 کاله وو سرته رسره شو په هند کې پس د هغې نه چې د خپل ځواک د خوندیتوب نه مطمئن شو په ټول ځای کې یې امنیت برقرار که اداری مسالته مخک او دی اداری اصلاحات تا پاملر نمکل الومره کار داو چه دی سکه ووی دی سوری سکه پا هند که دی سپین و ذرو سکه دیر خس که بازار تراغی او د پولی سیستم د هند د روپیا په نامه پولی سیستم جوړ کړ چې اوس تر اوسه پورې په هند او پاکستان کې د روپی د سیستم تر نامه لاندې ادامه لري ښه کیفیت سکې ضربې ووهلو چې تر مغلانو په وخت کې حتی امدا جواجه درلود بل کارونه چه کلی دی شیرخان دی شیرشاه سوری پا وقت که دی بنگال نه تر دیلی او دیلی نه تر کابل پوری یا لوی لاره جوره کرد او پرتا دی نور لاره جوره کرد یه سیمیزی لاره جوره کرد او د دې لویو لارو په اوږدو کې دا درختونه یې نصب که چې سیوري منځته راوړي میوه پکې ولري چې دا سوداګر چې راځي د دې نه استفاده وکړي او بل دا قلاګانې چې د مسافرخانې جوړه کړه چې مونږ ته تر اوسه پورې پاتې دي په آثار یې په هندستان کې حتی په افغانستان کې و هر فرسنگ کی په هر فرسنگ کی فرسخ کی یو قلاو د مسافرین د پاره کاروان سرایونه و دا کاروان سرایونه کې اوبه موجود وی ساگان وی غذا موجود و خلکو د د شپې دپاره اتاقونه و ټول شایان فراهم و چې د کاروانونه چې راځي د سوداګري کاروانونه هلته اتراق کوي هلته ستړیا وباسي او سفر ته ادامه ورکوي او بل ډېر مهم کار چې په هند کې وکړ او د هغې نه وروسته نور دولتونه د هغې استفاده وکړو د پوستې سیستم و چې یو د سوری د پوستې یو اغېزمن سیستم هم رامنځته کړ چې د آس سوارانو د
لخوا د یو فرسنګ نه بل فرسنګ ته دا په سرعت سره لیږل کېده او هلته تازه آسونه موجود و تازه سوارکاران دا پوسته اخیسته بل فرسنګ ته بل بل مقصد ته بل. په دې اساس سوري امپایر منځ ته راغی او موږ یې تر اوسه پورې په تاریخ کې د هغې درناوی کوو. کله چې مغولو بالاخره خپل تخت بیا ترلاسه کړ نو د شیرشاه سوري له اصلاحاتو او د هغه د سلطنت د اداري چلند په ګټه پوهېدل او د هغوی نه د مثال په توګه زده کړه وکړه. په حقیقت کې له اصلي لاملو نه څخه یو همدا و چې شیرشاهي تاریخ لیکل د اکبر امپراتور لخوا امر ورکړل شو. شیرخان یا شیرشاه په کال 1540 کې په لسیزه کې خپل فتوحات ته ادامه ورکړ او د په شمال لویدیز کې سند ته نږدې د راجپوتانو په لګښت په راجستان کې پراختیا ورکړه. د شیرشاه ګټور واکمني او ژوند به په 1550 کې پای ته رسېږي. کله چې هغه د کلنجار کلا محاصره کړه هلته په یوه حادثه کې د ماین په چاودنه، خو ماین هغه وخت کې نه و، دا د توپ د مرمۍ د توپ دا ګلوله چې وه د سندکو د بارود نه انفجار یې وکړ او دی په هغه کې ووژل شو. بده مرغه د شیرشاه د سوري امپراتوري د شیرشاه د مولینه پس یوازې 10 کاله دوام او پس د 10 کالونه د همایون لخوا نه چې د کابل لخوا نه بیرته په هند یرغلې وکړ ساقط شو او همایون دوباره د مغولانو حاکمیت په هند کې قائم کړ. د شیرشاه سوري جانشینان څوک وو؟ په هغه وخت کې چې شیرشاه ووژل شو د شیرشاه د وفات په وخت کې د هغه دوه زامن مشر زوی عادل نومېده او کشر زوی جلال، دوی په دوه مختلفو ځایونو کې وو، خو جلال نږدې و پایتخته. درباریانو غوښتل چې یو شخص د سوري د خاندان نه ژر تر ژره په تخت کښېني چې دا د خلا د قدرت منځته رانشي. د دې د خاطره دا جلال چې نږدې و په ډیلي ته دی په کښت کښېنولو، هغه په کالینجر کې و. پس د هغې نه چې په تخت کښېناست د اسلام شاه یا سلیم شاه لقب یې وموند، مګر د اسلام شاه په مقابل کې درباریانو ډېر بغوتونه وکړو. په نتیجه د دولت ضعیف شو. په همدې وخت کې همایون پر خپل ورور کامران چې په کابل کې و حمله وکړه او کامران اسلام شاه ته پناه راوړ، مګر هلته نظربند شو. دا ښایي چې اسلام شاه یو تکړه جنګیالي پاچا و، په ډېر جنګونو کې مهارت یې درلود او ډېر توره یې کړې ده، مګر په سیاست په میدان کې ډېر ضعیف و. اول دا چې کامران چې دی ته پناه راوسته دی هغه یې نظربند کړ، هغه کامران مجبور شو چې وتښتېدنې دی کولی شو چې د کامران ډېر د همایون په مقابل کې ډېر استفاده وکړي، مګر دا فرصت د منځه لاړ. دا یو ضعیف زمامدار و او هر چې ته ډېر دښمنان پیدا کېده دته، ځکه چې د دې خلکو سره مداران نه کولو، قمندانانو سره د دربار مشرانو سره مداران نه کولو او د دې خاطر ډېر دښمني پیدا شو. پس د هغې نه چې شاه وفات شو چې نږدې 10 کاله کېږي دی په قدرت کې و، پس د هغې نه چې دی وفات وکړو د هغې صغیر زود
چې فیروشان امیدو په کیخ و کینول شو. مگر مشر ورور عادل شاه دا ونه منل او خپله د صغیر فیلو د تخنه لرې کړه او په قدرت کې. متاسفانه عادل شاه ډېر عیاش شخص و او بې کفایت شخص و. د دې د بې کفایتي او د لاسه د سوري امپراتوري په 15 محلي قدرتونو یا جزایر قدرت باندې تبدیل شو. او یو د دوی د ګروپون د 15 قدرتونو چې یو هم سکندر سوري و چې په کال 1550 کې د همایون لخوا په جګړه کې شکست ماتې وخوړه. په دې اساس د عادل شاه سرلښکر چې بقال نومېده د پانی پت په دویم جګړه کې د همایون د لښکرو په مقابل کې شکست وموند او دا شکست د سوري د امپراتوري خاتمه بنل کېږي. لطفاً به چینل ما مشترک شوید.